راشه نن سبا د بچو د لاسه خلکو مور بلا بالکل پرې خو دي چې مور بلا به ګلا وای ستر صرف بچي دی نو بیا خزره د دین هغه نه خلاصيږي چې مور بلا حقوق ادا کړي. الله په قران کې همیشه د خپل حق سره د مور بلا حق ذکر کړي. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا. دا الله حق دی چې داغه نه لوبه چې بندګی نه کې توحید بمني بډاری کوي وي د مور بلا سره حق کول. دا الله حق او د مور بلا د حق ولي یو زرازي دغه دا وجه والله عالم چې اصل چې موږ د دنیا ته راغلیو نو دا الله سبحانه وتعالى موږ پیدا کړیو او دا هغه طاقت ته او هغه زموږ خالق د مخلوق یو. خو باغی پسې د دنیا ته دراتلو زموږ سبب څوک دی؟ هغه د مور پلار دی. نه ذکر الله د خپل حق سره د دوی د حق ذکر کوي. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه. او ستاسو رب دا فیصله کړی ده چې بندگی به نکېږي مگر د الله. د الله حق او بالوالدین احسانا او د مور پلار سره ښه کول. دې ځکه بیا چې نه د خپل حق سره د مور پلار حق ذکر کو بلکې د دې خبرې سره چې زما شکر وباسي نو دا خبره وسلم کړی د مور بلار بم شکر وباسي. او صین الانسان بوالديه منګه وصیت کړی د انسان ته الله وی چې د مور بلار سره دی خکې. حملته امه وهنا على وهن. مور د بخیټه باندې ګرځو نو سوره کمزورتیا او سوره سخت او به مور وای. بل غیر بعد الله وی آیت په اخر کې انشکر لی ولوالدیک. نو شکر وباسي زما او د چا د مور بلار. ځکه علما وی چې د الله شکر دی وستو او د مور بلار شکر دی نه ادا کوو نو الله چې کوم شکر وسته دغه نه قبلي. او چې د مور بلار شکر دی ادا کوو د الله شکر دی نه وستو نو د مور بلار د شکر چې کوم وسته دا نه قبلي. یو بل سره لازم دي د شکرونه چې وباسي د الله او چت نعمتونه په موږ باندې د مور بلار په موږ باندې غټ احسان د الله سبحانه وتعالى شکر به وباسي. نبی او مور بلار شکر وباسي. د الله نه بعد په دنیا کې زموږ د وجود او دلته چې موږ وسیو او چې په کوم ځای کې یو نو الله نه په دې کې سبب څوک دی؟ دا زموږ مور او پلار دی. رب العالمین خو دا هغه انسانانو صفت کړی دی کوم چې د مور پلار سره ښه کوي. د یحیی علیه السلام مبارک الله سبحانه وتعالی وی وبرا بوالدي ولم يكن جبارا عصيا. الله وی یحیی علیه السلام چې د مور پر سره ډېر ښه کول. په قران کې الله وی خپل وزیر هغه ته چې دینه کته کوي. وزیر کته کوي دې څه مطلب دی؟ ځان دغه په مخ کې څه کوي؟ عجز کوي. واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. الله وی د وزیر د کوزي کوي. یوځوان سړی وي د 15 کالو د 13 سلو کالو سم ضرور وي. بوډا پلار به د لسکم سل کالو 15 کالو هغه به در سختي خبرې کوي د وزیر سر ټیټ نیولې خبره باوري. د مؤمني وزیر کوزي کړي دا ومه کې څو خبرې نشي کولای. هغه ومه کې څه او یو غر دی او خبره کې نه ستاسو خپل زور او درس بدن یې شي. اگر کله د بدن پر اثر تړي زور اوري خو خفض لهما جناح الذل من الرحمه. د خپل وزیر کوزي کې نو بوډۍ مور به بوډۍ د ګرځېدو باندې هغه به دې تکړه ځوان زوی ته قاریږي نه دی د غلې ناس او سید مور به دې شو څنګه چې ته به خوشاله هم به وکړو. وزیر سید او وزیر به کته کړي نو ګډي ضروري انسان. او ما په حرم کې دا واقع لیدلی و چې ناسومه موز میکونه د قالین باندې ناسونه د هغې سره خوا کې بیا د لار و تېرېدو نو په دې کې یو کس چې ګاډۍ ودروله په ګاډۍ کې بوډۍ زنانه ناسته وه. دغه زنانه خپل مونځ کوه بوډۍ زنانه وه. نو ما مونځو کې بیا ناست وم په حرم کې نه هسې دې بوډۍ ته مې سوچ لاړ. ډېره بوډۍ وه چې دا ماشاءالله اوس څومره ښکلی مونځ کوي او الله یادوي دی. په دې کې لږ څه بعد هغې زوی راغی او زوی چې له ما ولیدو سبحان الله چې بلکل زاریان کړم. یو دنګ ښکلی هلک سمه غټه ږیره وه او د دې مخ نه سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. او د دې مخ نه د دې سجدو هغه رڼا د دیندارۍ هغه رڼا تله. د هغې د دې مور سره چې کله مور ته راورسېد نو د ولاړې نه ورته خبره نه کوله. د دې سره سرې ټیټ کړو نو هغې ته په غوږ کې زیرو غونته کوي ځو. واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. وزیر به بلکل کته کړي غوږ کې ورته ځو بس دی.
هغه ته وزو هغه ته پیزار کې پیزار هغه لازم پیزار بخپل ترخ کې نیولو نو دې ته ونه کې ته جديد لازم زما کپڑے خش یا ما سپین توپ یا سپینه کپڑے مې چولې دا وس خش دې لازم نه پیزار به ترخ کې نیولو امور روانه کړو او د خندا شینه امور د دعاګانې کوي دې ته وقفت لهما جناح الذل من الرحمه ابو هريره رضی الله عنه چې د کور نه بروتو دغه طریقه وا چې راوتنو مور ته به وي السلام علیکم ورحمت الله مور زلالم هغه ته وعلیکم السلام ورحمت الله زوی لاړ بیا به وته تو کې به مور الله دې پته دې سره رحمو کې لګي څنګه چې زما شملو یې کړه هغه وته زوی الله دې پته دې سره رحمو کې لګي بوډا ورګي چې ما سره داخه کې دغه طریقه وا دغه عادت چې کله د کور نه راوتنو ابو هريره دغه رسوک دی چې دغه امر حدیثونه د رسول صلی الله علیه وسلم نه نقل کړي خو د امور بمخ کې ګورغه سنو واخفض لهما جناح الذل من الرحمه او الله بیا مخ کې دغایت کې وی وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا او يلا دي سرحمو کې بابو بانی لکه څنګه چې زور کې لوی کړه ما څومره سخت وغو تیری کړي ستابو دی لوی ولو کې نه دغه به د جزای چې ته دغه به مخ کې ځان کمزورې کې کته زور اورم تباس کې سند د مور پر سدي خبرې کې ته چې مور پر د سر نوکران دي چې بد اخلاق به د مور پر سر نه چې څلو ته نشي ته هغه زما مور پر بد اخلاق دی امتحان دی د مور پر بد اخلاق کېدو مطلب دا نه چې ته هم بد اخلاق دا خدای الله نعمت چې مور پر چاله ورکی دا مور پر خو نعمت دی کنه بیا باقی له پس بل نعمت دی چې مور پر سړی دي چې ورکی ځای خوش اخلاق دیندار دی نعمت خو جو صلی الله تعالی مور پر ورکی مور پر بد اخلاق دی مته ته وسره بد اخلاقی کې ته وایي ته ټکه د باز ظالم مور پر وایي الله اکبر زاریان ما انسان ته دغه عزت جغت د الله سجتي او بلار باندې دغه له سجتي په مور باندې هغه انسان به له سجتي ټول شپه او شپه ورځ هغه غریب مزدوریان کړي ته ساتره په تاسو سبقونه ویلي ته نن گزار کې او پته به گزار نه کو هغه مور چې ته سره پر سس نه دي کړي دا موضوع د زور زمانه نن ته هغه باندې گزار کې هغه مور بلر نن ته د بچونه چې نن سپخ کار شو بچی کړه راغلي بچی خو لږ وخت شوی دي چې ستا کور ته راغلي او ته پېستړی کې هغه له تعالی سن دي کړي ته له هیڅ نه دي کړي ته له ګټي ته له ورکه چې نه جوړ شي ته هسپتال ته بوجار سي ته ولکه سبحان الله چې چا چې له سکړی نه لري هغه څه دور محبت کې چې هغه خلک دول پرې خو د چا چې د استاد پر خپل جون چې خوري کړي هغه دې پرې خو د وړي کې ماشوم ته بدی شي هغه وړي کې ماشوم په مینه محبت کې بچی دی هغه مور پلار هغه بوډا پلار هغه انسان هغه بوډۍ مور هغه درنه خزه هغه پرې دا غریبانو مزل له په دې چې کمزې کې پراته کله به دې رونو جنگي یو ویني تیبوز نه بلوي تیبوز الله اکبر او دوی با کوبو کاتبو د مور پلاس ورو باندې کټ کې پراته دا وې بګي سملاستو زینو برابر یو بخپو کې نو بل په ترخ کې نو بل په سینه ناس او ساجيبه حالات وو هغه بګو د کې نه مور غریبه به دی ماشومانه وته میچاج ویګو د کټ کې هغه دغه شم پراته خدای نو چې پاس او نن دا بوډۍ بده باندې د جنگ روان دي چې سوده چا به کور کې ځای نشته غریبانان بیا چې چا سره کور کې مغول کمرو ته کې ورکی بس هغه کله اساسي او کله سو کله او دې په دې انتظار کې چې کله بدوی دی دنیا نه ځي نو ګور د مور پلا سره خکوي حدیث کې راځي امام احمد امام حاکم راوړی دی عائشه رضی الله عنها وی رسول صلی الله علیه وسلم وی چې دخلت الجنه فسمعت قراءه جنت نه وته چا به قرآن لوستو فقلت من هذا وما تبوسك جدا صوت وما تقول شو جي حارثة ابن النعمان ده حارثة ابن النعمان رضي الله عنه رسول الله كذلكم البر مر بلا جي سړی خکې مر بلا سره جي سړی خکې نه دغه ته رسېږي په جنت کې تلاوتونه کې ناشته السدلاسه د مور بلا سره خکړي عمر ابن ذر رحمه الله کله چې عمر مړ شو دی نیک انسان نه پلاری به ډیر خپو چې هغه ذر دغه نومو جړې ډېر سخی جړل هغه دی ډېر جړې به دي زوی به هغه دی زوی به چي او دی ولې د کیسې چلو وی څومره جون چې د ما سره تیر کړی دی کنه د چې ته زمانه مخ کې نه لري ترې بلاره کې د ورځې به
زه به مخکې کولم او د شپې به خپله مخې ته روان وي پلار که څوک څه ګزار کړي سره وځي چې په ما لګي. دا د ټول ژوند طریقه وه. د ورځې به زه مخکې وم او د شپې به دی مخې ته نو زه به شاته وم او په دې ټول ژوند کې چېرته دې ځي ته نه دی ختلی چې زما نه اوچت وي. چې به کوم ځای کې به زه ولاړ وم هغې به لږ دنګ ځای دی به هغې ته نه ختو پلار زما کته دی. د کور دې چت ته به نه ختو ملګري به چې رالو څه خبره ورته وکړه کور ته کور ته ځه بیا وروسته ګوري ولې وي لاندې زما پلار اوده دی زه بر وکړم هغه لاندې پورې چې الله به خفه شي. حالانکې دې کې ورسې بې ادبي نشته خو دا د هغوی هغه ادب دی د مور او پلار سره. علي ابن الحسین د حسین رضی الله عنه زوی هغه ته چا دا ووایي چې ته کله د مور سره روټۍ خورې نه ته د سرخان باندې ناست خو د هغې سره ډوډۍ نه خورې چې هغه پاسې چې ته به ډوډۍ خورې ولې نو هغه ورته وایي دا دې راسره زه په دې یره کې یم داسې نه چې زه ځان له د غوښې څه پوټۍ رالم یو ټنګره رالم او زما د مور په هغې باندې نظر وي نه د مور به مې خفه شي د هغې به بې نظر او زه به یې روالم نو هغه به څه وایي مور ده او وایي زه ښه ته وخوره خپله مخې ته چې کوم دی هغه به ماله راکړي په زړه کې خو به خبر راشي دومره به هغوی سوچ کوو د مور او پلار او باره کې. بلکې الله به قرآن کې څه وایي فلا تقل لهما اف اوف ټکی به دا مخکې نه کړي د دې نه لاندې څه نشته که الله به هغه ذکر کړی اوف به نه کوي اوف لکه مثال کې تا باندې مصیبت دی قرضه ده سخته ده د مور پلار مخکې به نه چې اوف دا بعضې ګرځي مور پلار سره کښېني دا اوف ټکی ووایي ولې به نه دې کې څه بې ادبي ده د مور پلار خبره په دې کې دا ده چې کله ته داسې ووایي نو د هغوی د زړه خفه شي زموږ د زوی ته ګوره څه مسله ده نو زړه به ولې نه خفه کړي ځکه د مور پلار په مخ کې موږ دا ورسره دا وایو چې د خپل مصیبت تذکره بالکل مه کوه هغو ته څه مه وایه چې ما ته دا مسله ما ته دا مسله دوی خفه کېږي په دې باندې د غریبانو هسې کمزوري نو په زړه کې سوچونه رالو نو ښه به څه شي ښه به خراب شي نو خپلې مسلې د کور د دروازې نه بهر ځان له حل کوه خپلې ښځې ته یې بیانوه خپلو بچو ته یې بیانوه خو د مور پلار په مخ کې دې خبرو تذکیره وکړه بعض کسان سادهګۍ د مور پلار په مخ کې شروع کړي ما ته دا مسله ما ته دا مسله دا نو دې خو بیا بېغمه وده شي خو هغه بوډا بوډۍ له بیا خوب نه ورسي دګي هلته د هغو طاقت ختم شوی نو پلار غریب ارمان کوي ارمان چې هغه ځواني وي ما به پکې منډه والی مور غریب ارمانونه کوي چې زما باندې هغه ورځې وي ما به پکې ځان له منډه والی نو هغوی خفه شو نو مور پلار به دومره هم زړه ته به ورته تکلیف نه رسېده دلیل دی په دې باندې چې شریعت دې خبرې له څومره اهمیت ورکړی